کیسې اورېدلې هغه په لاره کښې وړوکې ریبار مو خوړلې یعنې دا زړه حسن ده یعنې دا دنیا شتمنه ده زه ورسره ژوند کوم دا دنیا شتمنه ده زه ورسره ژوند کوم دا بیخي دردمنه ده زه ورسره ژوند کوم ښه یاران خندا کوي ما هم دروغجن بولي ښه یاران خندا کوي ما هم دروغجن بولي زما کیسه غمجنه ده زه ورسره ژوند کوم او خدای خبر چې ته تېر شو ستا له لاسه یاره اوس شیراز صاحب خدای خبر چې څه تېر شو ستا له لاسه یاره اوس زما په زړه کښې څه نه ده زه ورسره ژوند کوم او زما نیستي یې خوښه ده دا اوس انګار نه کوي زما نیستي یې خوښه ده دا اوس انګار نه کوي زما ډیوه ژمنه ده زه ورسره ژوند کوم او تېر یې د ځوانۍ دوران اوس هم لا نخرې کوي تېر یې د ځوانۍ دوران اوس هم لا نخرې کوي ډېره مکرجنه ده زه ورسره ژوند کوم او زه سهیل یې زور کړمه تمه امیدو باندې زه سهیل یې زور کړمه تمه امیدو باندې اوس هم کیلونه ده زه ورسره ژوند کوم یوه قصه بله بیا وایي په اول مشاعره کې مو ویلي نه ول اوس هغه په غږ وکړه یعنې د حالاتو مقابله کوم لګیا یم د حالاتو مقابله کوم لګیا یم زه یو داسې تجربه کوم لګیا یم شریف صاحب د ریبار او د جانان منځ چې ماڼی دی د ریبار او د جانان منځ چې ماڼی دی د دوی دواړو فیصله کوم لګیا یم او د ریبار او د جانان منځ چې ماڼی دی د دوی دواړو فیصله کوم لګیا یم او په یو کور کښې شور ماشور تر سهاره په یو کور کښې شور ماشور تر سهاره د ارمان د کور کیسه کوم لګیا یم او په یو کور کښې شور ماشور تر سهاره د ارمان د کور کیسه کوم لګیا یم او ستا تصویر مې مخته ایښی دی جانانه سرشاه صاحب ستا تصویر مې مخته ایښی دی جانانه ستا د حسن ترجمه کوم لګیا یم او خلک ټوله لیوني دي پر ما خاندي خلک ټوله لیوني دي پر ما خاندي ستاسو کلي کښې ټپه کوم لګیا یم او زه سهیل داسې حالاتو کښې راګیر یم زه سهیل داسې حالاتو کښې راګیر یم بس ملګرو ګزاره کوم لګیا یم